د ایران او طالب ځواکونو ترمنځ جګړه د جنرال مبین او نورو افغانانو غبرګونونه وایي طالبان یا طالب د ویرې سړی نه دی. نور معلومات همدلته وګوري او چینل هم سبسکرایب کړئ. د طالب او ایراني ځواکونو ترمنځ جګړه کې یو طالب شهید شوی او همدارنګه یو ایراني عسکر هم وژل شوی. د رسنیو کې خپرې شوو ویډیوګانو کې لیدل کیږي چې طالبان د ایراني ځواکونو یوه پوسته فتح کړې، خو اوس مهال د ایراني له لوري یا د ایراني ځواکونو له لوري په غوښتنه یې اوربند شوی دی. یا د جګړه د افغانانو بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوي چې یو شمېر دلته تاسو سره شریکوو. میرویس افغان لیکلي، په کور دننه له طالبانو یا د دوی له پالیسیو سره زما اختلافات پر خپل ځای، خو د ایراني اخوندانو مقابل کې زه مطلقاً د طالبانو د دریځ ملاتړی یم. که څه هم د سپای پاسداران په غرور ماتولو طالبان ښه پوهېږي، خو بیا هم د یو افغان په صفت دا فرض ګڼم چې د ایران په مقابل کې طالب زنده باد. جنرال مبین لیکلي، دا یمن نه ده چې د حسینیو په مټ کې امن اخلال کړی، سوریه نه ده چې جابر اسد وساتي، او عراق هم نه ده چې د اختر په ورځ د شهید صدام غاړې ته د اعدام رسۍ واچوي او د بریا ورځ ولمانځي، بلکې دا د زمرو وطن دی. که د په چپ ورته وکتل نو د چنګیز، انګلیس، شوروي او ناټو د برخلیک سره به مخامخ کیږي. د سختۍ په وخت کې هم طالب د قربانۍ سمبول دی. د ازادۍ اخیستو په وخت کې دا نرتوب د طالب له غاړې دی. له دین ساتنه هم د طالب ذمواري ده او د هیواد ساتنه هم د طالب له مکلفیاتو څخه دی. شیخ ندیم لیکلي، ایراني اخوندان دې له شرارت څخه لاس واخلي، کنه نو د اسلامي امارت هر غړی دې ته آماده دی چې تهران فتح کړي. موږ چې ناټو ماته کړه، د ایران شیعهګانو ماتول کومه سخته خبره نه ده. د الله په نصرت به سخت ځواب ورکوو. نجیب ننګیال بیا لیکلي، د هیوادونو ترمنځ جګړې لوبې نه دي. که بیا حتمی شي، ګټونکي هغه ملت وي چې متحد وي، حکومت یې د خلکو په خوښه ټاکل شوی وي، مشروع او داخلي دښمنان ونه لري. ډیرو نورو افغانانو هم ټولنیزو رسنیو کې له ایراني ځواکونو سره د طالبانو د جګړې ستاینه او د دوی ملاتړ کړی دی. خلک وایي په کور دننه ستونزې باید یو خواته شي او ټول په واحد صف کې د ایران پر ضد دریځ ونیسو. درنو اوریدونکو، تاسو څه وایئ؟ تاسو مو هم خپل نظریات راته په همدې اړه کمنټونو کې ولیکئ. د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.